الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دخوك بيغمبر صلى الله عليه وسلم وباركي أو دا غدا بيجن قلوب أقلا دا درسون روانو دخفل بيغمبر صلى الله عليه وسلم بيجن دل دا عبادته أو اللاتا دا نجدي كيدو لاردا من أحوال دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بينول أو باقي كي خبر دا روانو چه دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم غم وكم موقوبا دا غم جنشيو باقي كي يو واقعا دو پاتي دي يا يو موقع دو پاتي دي چه باقي كي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم غم ډیرو هغه به بیان کو. بیا به یو ډیره خوندوره موضوع شروع کو، او هغه موضوع چې د انسان زړه راکاږي او ورته ضرورت یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې هر خبره د انسان زړه ته کوزیږي او هغه پرې خوشحالیږي. او هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم موقع باندې خندلی دی او په کوم ځای کې مسکی شوی دی، او د هغه خندا او مسکا دا څنګه وه. موږ اخرنۍ خبره دا ذکر کړې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه اویا قاریانو باندې ډېر غمجنه شوی و. اویا قاریان چې هغه غدر شوی و، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه موقع باندې ډېر غمجنه شوی و. یو بل موقع چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه موقع باندې ډیر غمجنه شوی و، او موږ دا خبره ذکر کړې وه چې انسان باندې دا حالت لازم راځي، کله غمی کله خوشحالي کله جړای کله خندای. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ذات په اعتبار سره غم یو بشر او انسانو. کله چې زید بن حارثه جعفر ابن أبي طالب عبد الله ابن رواحة رضي الله عنهم كلت دوي بمعركة مؤتاية بجنگ مؤتاكي شهيدان شون وبدغ موقبان پیغمبر صلى الله عليه وسلم دير غم جنشيو دملگرو بلتون وجدائي دا دير اگراني او بيا ملگري دا صحابة كرامو پشان او بیا په صحابه کرامو کې اوچت صحابه کرام. نو په دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر غمجنه شوی و. دا خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګري و، الله ولا غوره کړي و. خو زموږ په منځ کې چې کله یو دیندار ملګری د دنیا نه لاړ شي، که زموږ ورسره وخت هم لږ تیر شوی خو په هغه پسې زړه خفه وي د دین د لاسه. هم بیا د خلکو جدا جدا قسمونه دي، نو دنیا والا په دنیا والا پسې خفه کیږي، او اکثر د دنیا والا خفه کیږي نه یو بل پسې، او خفګان هم اکثر رواجي غونته کیږي، ځکه چې د هغوی رابطه داسې مضبوطه نه وه. هغه رابطه یې د یو لالچ په بنا باندې وه. دین والا او د دین په بنیاد ملګري دا په یو بل پسې ډېر خفه کیږي. دغه واقعا او دا غزو موتا دا خبر او دا جنگ موتا دا خو منگا سیرت کی تفصیلا دا هر خبری تفصیل بکی ذکر شو، اگر منگ ذکر کرده او دا خبر پایی کی ذکر شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لخکر بند زید بن حارثه رضی اللہ عنہ امیر کرده، او دا وی که زید قتل کرده شو نبیا با جعفر مشر شو، که جعفر قتل کرده شو نبیا با عبداللہ بن رواحه اگه با امیر شی. و سبحان اللہ دا دریون شیدان شیویری پا دی جنگ.
دریوان شهیدان شوی او بیا جنده خالد ابن الولید رضی الله عنه راغستو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله دا ملګری خو دا یو معجزه وه. هغه په منبر باندې ولاړو او د سترګو نه اوښکې روانې وې. وی د حارثه زوی قتل کړی شو، زید یادو شهید شو. د ملګرو جړاګانې د دې سره ډېرې زیاتې شو. الله یاد کو، ټول جومات وژړل. بیا وی جنډه وی جعفر راواغست. لږ ساعت بعد یې بیا سترګو نه اوښکې روانې وې. جعفر هم شهید شو. هغې سره ملګرو ډېر وژړل. الله یاد کو وژړل. بیا وی جنډه وی عبدالله ابن رواحه راواغست. لږ وخت بعد یې بیا د سترګو نه اوښکې روانې وې. عبدالله ابن رواحه هم شهید شو. ملګرو ډېر وژړل. او یو اوس جنډه د الله په تورو کې یو توري راواغسته چې هغه خالد ابن الولید دی. په دغه موقع پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر غمجن شوی و. او عایشه وی رضی الله عنها وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې خبر نه خبر شو نو بهر ناسو ملګرو سه جلس یعرف فيه الحزن. او دې مخ نه پته لګېده چې غمجن یې. دین دا خبرم روزی چې انسان باندې د مصیبت د غم رخ کړه کې د داس بد خبره نه ده. او نه دا ویلی شي چې دا سړی صابر نه دی. ولی چې صابر نه دی وي د مخ نه پته لګي چې دی غمجن نه. چې زړه دې مطمئن او د الله شکر وباسي او صبر دې پکې نو په مخ باندې په بدن باندې غم راښکاره کېده. د هغې اثار راښکاره کېده چې هغه د انسان په اختیار کې نه دی. داسې د دې نښه نه دی چې د انسان بې صبره دی. بلکې دلته به ته یو بله فایده ذکر کړم. یو عالم دی الزین بن المنیر رحمه الله. هغه امام بخاري یو باب تړلی دی په خپل کتاب کې، باب من جلس عند المصیبه یعرف فيه الحزن. باب په بیان د هغه چا کې چې د مصیبت په وخت کې کینې او غم پې ښکاري. امام بخاري باب راوړی په دې مسله. نو بیا دې عالم الزین رحمه الله دا خبره ذکر کړې ده. وي د دې نه وي دا فایده روزي چې په منځ کې به اوسېږي. یو سړی دی په هغه باندې مصیبت راغی نو زیاتی به نه کې د غم په راښکاره کولو کې به زیاتی نه کې. زیاتی څه ده کې چې ته ناروا کارونه شروع کې، ځان وهي، د جاهلیت خبرې کې، دا به نه کې. بل طرف ته به داسې هم نه کې چې خلکو ته دا راښکاره کوي چې زه صابر یم او بس خاندې را خاندې به کې نه وي. دا هم یعنی د هغه مصیبت قدر کول دي. تا ته شریعت دا هم نه وي چې ته خانده د مصیبت په وخت کې. یو سړی د پلار یې مړلې، ورور یې مړلې، ښځه یې مړه ده، غم دی، مصیبت دی. نو دا غم راښکاره کېده په ده باندې، د ده په دې مخ باندې چې سړی پیژني سړی غمجن دی. دا اعتدال دی، د منځ لاره ده. نه ده زیاتی کړې ده په غم راښکاره کولو کې، او نه ځان په زور داسې راښکاره کوي زه صابر یم او خندا را خندا کې نه. داسې هم نه ده په کار. نو که چېرته وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري وشي په دې حال کې چې یو سړی کینی په آرام غلی ناسي او تظهر عليه مخايل الحزن او په ده باندې د غم هغه نښې ښکاري، نو وي دا څه بې صبري نه ده. دا بې صبري نه ده. د دې حدیث داسې یو فایده مې ته ذکر کړه. زمونږ طریقه الحمدلله دا ده چې هره مسله ذکر کوو د هغې سره به فایده ذکر کوو. عائشه رضی الله عنها سوی خانو دې څنګه ولیدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې غم ښکاره دی. وی انا انظر من صائر الباب. پر دروازه کې اوچونو دا غینه می پیغمبر صلی الله علیه وسلم تکتو. او د دې ډیر حیرت چې په هر حال کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویني. یو خاوند دی بیا پیغمبر دی چې امت ته بیان کی حال. نو یو کس راغی وی چې یا رسول الله ان نساء جعفر وذکر بکاءهن. یا رسول الله د جعفر هغه خپلوان ډیر جاړي راغلی دا وی کور ته وجاړي. جعفر رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی. یو خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې درېوڼو ملګرو باندې غمجن و، بیا پرې درېوڼو کې په ده ډېر غمجن و.
او دت جعفر الطيار ویلی کیږي هغه جعفر چې الله به له وزیر ورکي په جنت کې به الوزي ځکه دونه دواړه لاسونه په دې جنګ کې پرې شوي دي او بیا یې دا جنډه په دې اغمانو کې او په دې ورانانو کې نیولې وه دا ډیر عظیم الشان صحابي و دته یو لقب ورکړی شوی دی ابو المساکین د غریبانانو پلار انتهایی په غریبانانو باندې مین و او کور کې چې به سم و هغه به بهر راوړو غریبانانو سره به کېناستو خوراک به کوو او دې صحابه کرامو کې چې به څوک غریب او سب و سره نه و یو ټایم خوراک به ورته میلاو نه شو ده خواړه به ورکړو او د ځان نه داسې سړی جوړ کړه بیا درته وایم او مخکې مې هم ویلي چې خلک درپسې راځي خلک پیژني چې دا سړی قدر والی دې سړی د ځان نه مه جوړوي چې خلک درنه لرې تښتي بس په دې خوشحالي وایي ځان له ژوند تېرو ځان له ژوند داسې ژوند شو ژوند خو هغه ژوند دی چې خلک دې خواده راشي د علم د لاسه د قدر د لاسه لکه ما ته اوس دا خبره ذکر کړې وه کنه چې د عبد الله ابن عباس دا عباس رضي الله عنه زوي دي بعلم كي امام او بل زوي مال دارو نو پا دي كور كي با دير غنوا او بازو خلق و داواز لگو وي كسوك دنیا او داخرت خير غواري دا عباس كور تا ديزي التوي دنیا ملوي او آخرت ملوي نو که آخرت مسئله دی پا عباس دا عباس پس جوی عبدالله پس ورزه دنیاوی مسئله دی دی بل پس ورزه دا مالدار دی سرم رسته که دیسی سڑه دا زن نجور که دا علم دلاسه دی خلق خواله رازی و تا پتا دی چی دی رحم دیل دی خواله دی رازی او دیسی اخلاقی دی خواله دی رازی نو دا خواله بدا کری بنان دیر ورکلو ابو المساکین دا مسکینان و پلار جعفر رضی الله عنه د دوانه هجرتونه حبشې ته کړي دي او بیا مدینې ته راغلی او د ده بی بی اسماء بنت عمیس رضی الله عنها د هغې نه د ده درې زامن پیدا شوي وو یو نوم عبدالله یو عون او بل محمد او کنیت د ده هم د دغه مشر زوی په نوم باندې و عبدالله نو د ده کنیت هم ابو عبدالله دی و یا رسول الله دا غا خپلوانی نغلی کی گاڑی ری جاڑی اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بغم کی دے امریو کوئی منعی کئی دیسی جڑگانی شریعت نخواہ کئی اسڑے وی لڑ عائشوی او بیار آگے و یا رسول اللہ ما من اکڑی خو اگوی نمینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بیاوی منعی کنو اس پیغم کی دلم نو پکار دیس لیلی جی بار بار زیر آجی لڑ بیار آگے و یا رسول اللہ لقد غلبننا په موږ زوروري دي بیا که جړاګانې کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غوسی نه وویل فحثوا فی افواههن التراب په دې خوله کې ورته خاورې ور واچوه عایشه رضی الله عنها وی ما وی چې الله دې ستا دا پوزه ککړه کړي لم تفعل ما امرک رسول الله ولم تترک رسول الله صلی الله علیه وسلم من العناء نو نه هغه کار کې کوم چې د پیغمبر وی او نه پرېږدې په غم کې دی او ته زیر ځې او بار بار وایي چې په غم کې دی زنانه جاړي نو دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر غمجنه شوی یعرف فیه الحزن او اسماء بنت عمیس رضی الله عنها وی زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلم همدغه ورځو کې او وی خپل تیاری مې کړی خپل کور مور مې سپا کړی او ښه برابر اوړه مې هغې ګلي او زامن مې لمبولي و ودهنتهم په ویښتو مې ولا تیل لګولي و خوشبو مې پرې لګولي وه ونظفتهم ښه مې پاک کړي د خپل بچي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله چې ورولي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې جعفر هغه زامن کوم ځای کې دي وي ما ولا راوړو وي ما چې یا رسول الله دا دي وي فشمهم بینی کلو کلی کلو و ذرفت عینا و دسترگو نبوخ کی روانیشو و ماو تیک چی یا رسول اللہ بی ابی انت و امی زما مور پلار دی بتا قربانی تا سو جاڑی جعفر لگو رسی چل شویک و ما تیوی چی نحم جعفر شید شوی اصیبو هاد اليوم نن آغاو دا غدو ملگری نور دا شیدان شویدی
نو یزه پاسی دم پجړه شوم زنانو په سی خاله وراله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل کور ولا په سی ورغه ورته وی لا تغفل آل جعفر من ان تصنعوا لهم طعاما فانهم قد شغلوا بامر صاحبهم. جعفر کور ولا درنیر نش ورا کول تیار کی دا هغه کور ولا مړل دا وی هغه سړی د کور چې کوم هغه مړل نو په دې غم کې ورسره شریک شي خوراک ولا تیار کړي. نو په دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر غمجن شوی و قیمتي ملګري بیا د تره زوی جعفر الطیار رضی الله عنه د هغه شهادت پیغمبر صلی الله علیه وسلم غمجن کړی و. دغه شان یو بله موقع باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غمجن شوی دی نو هغه په خپل تره باندې ډیر غمجن و. ترى حمزة رضي الله عنه دو حد بغزاكي جي كلا غا شهيد شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم راغي نو دي زنانو پا غخبلو کسانو بسي جلل اره كور كي با زنانو ناس تيو جلل با غخبلو خبلوانو بسي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا غم نووي وي ولكن حمزة لا بواكي لا حمزة بسي سوك نجاري وي او دا غم نووي نو ډیر سره غمجن شوی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل تره په مرګ باندې او هغه تره چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د اسلام په اولنی دور کې ډیره مرسته کړې وه بلکې دا دعوت د اسلام د الله د توفیق نه وروستو چې راښکاره شوی دی نو هغه د حمزه رضی الله عنه د لاسه او دغه شان د عمر بن خطاب رضی الله عنه د لاسه او ډېر زورور انسان و حمزه رضی الله عنه. د سیرت ما الحمدلله ظالم بیان کړی دی او د سیرت په درسونو کې ما ځای په ځای د ده تذکره کړې ده نو هغې ته مراجعه وکړو هغه واوري. دا یو څو موقع وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې غمجنه شوی او دا موږ هغه موقع ذکر کړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر غمجنه شوی نور خو ژوند کې دا غم د خبرې د حضیر ځي و دا یو څو موږ ذکر کړي چې صرف دې ملګرو ته یاد دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ریځي کې غمجنه شوی دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غم څنګه و چې په دې باندې ملګري پوه شي. د هغې نه بعد خبره به وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خندا په باره کې. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندا او مسکا څنګه وه او په کوم کوم ځای کې خندلی دی او په کوم ځای کې مسکی شوی دی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کار یو خبره د معلومول د مسلمان شوق دی او د هغه کار دی. د مسلمان د ارمانی چې ما د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې وپیژندل کله خندلی دی کله جړلی دی کله خوشحاله شوی کله غمجنه شوی دی دا کار یې څنګه کړی دی څنګه کړی هله به چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري وکړي چې کله پیژني او چې پیژنې نه نو څه تابعداري به وکړي. او ابلوز مې یو پروګرام کتو داسې دیندار ځوانان دي بعض ځایونو کې د هلکانو نه تپوسونه کوي نو هغوی ته تپوس وکړي ده چې یعنې ته موږ ته یو کس ته وایي چې ته موږ ته د انډیا د ډمانو د پنځو ډمانو نومونه ووایه او هغه شروع که روانې پنځه سی شی دی نو بیا ورته وایي چې د پنځه پیغمبرانو نومونه ووایه هغو له نه ورځي د صحابه کرامو نومونه نه ورځي چاره ده او دا حقیقت دی. زه به په تاسو باندې بدګماني نه کوم خو دا به هم حقیقت دی چې دلته موږ سره ډېر ملګري ناست دي چې هغه ډېر څه نه پېژني د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک او نه صحابه کرام او که تپوس دي د دنیا او کو د سیاست دانانو د ساینس دانانو د ډاکټرانو د انجینرانو د کرکټیانو د فوټبالیانو نو دومره اوږد تاریخ بدل روالي چې ته به ورته حیران شي چې دا سړی انټرنیټ دی که د کمپیوټر دی که د په ذهن کې څه دي ورته وایه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پلاني صحابي باره کې څه پېژني پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې څه پېژني به دغه پېژني چې پیغمبر دی او یو څو غټې مسئلې نو د مؤمن دا شوق وي چې ما خپل پیغمبر وپېژندي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندا یاد کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم
دیر اگه انسانو چه همیشه به موسکیو بلکه اکثر به موسکیو او چه او به خندل و موسکیو بشو نو داغه پیشن خسته مخدیو انسانو منو داغه غاخونه چه براخ کارشو داغه بزن لکونو اگه چه به موسکی شو داری مخده نخی با بدلی شوی داری خنده و داری موسکا درسه داغه حسن داغه خایست تا پوس مکوه خود پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا موسکا او خنده دام گوره پیو حد که دن نوا داغه خنده الضحك المعتدل اگه خنده چه اگه دا اعتدال پلاروه دا پیغمبر صلی الله علیه و سلم خنده دا دا نفسون و دوائیوه چه کلا با ملگرو ولی دو اگه با موسکه شو اگوی با دست خوشحاله شو که پا اگوی بنده بلوی غمونه و اگه با خوشحاله دی دنیا کی گوره کلا چیزا منگه وست مثال که یو بچی والا یا خزا والا چی کرا خاندی و خوشحالی نو منگ سیو منگ خوشحالی کنه غم جنیو خوشحالی دیندار خلق چی کلا پا علیم پا استاز بانی مینی دا استاز و علیم چی خوشحالی دا اسرم خوشحالی مور پلار چی خوشحالی بچی خوشحالی بچی چی خوشحالی مور پلار خوشحالی ملگری چی خوشحالی ملگری خوشحالی نسم خیال لجی کلا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خندل یا با موسکی و نصحاب کرام با سمر خوشحالی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا موسکا او پا خندل سر با گوی تا سکون ملاوی دو دا گوی زر با دی سر خوشحالی دو دا گو پا سبحان اللہ دا سی موسکای و دا سی خندل و چی دا زرون بی قیدیان کولی چی چا با اولی دا آقا با موسکیو کنه دا زرب اولده سی قیدی کو کنه پا آقا با مین شو سم با پی مین شو داگه مخ داگه موسکا داگه نور دا پلق داگه خونه دا سترگی دا وی چا نیری دی چی او پیر با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا چا با مخ که و خانده یا با موسکی شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خانده و موسکا کل با دا بی بیانو سر و کلا با سک خوشحاله و کلا با دا ملگرو سر پا خوشحاله کی شریک شو کلا با یو خبر واردو خبر بریشتی نو داگا تصدیق دا پارا با موسکی شو کلا با بس سوردو اغیط با موسکی شو کلا با تعجبو کو با خندل یا با دیس خبر واردو چا اغا با خندون کی و اغیط سر با خندل او دیس دیر اسباب دیو تفصیل را روان دی او دا فایده دا کی خنده پا دری قسمه یو تولکی گی الضحک خنده او یوی تا پاربی که ولکی گی تبسم او یوی قهقها دا دری جدا دی چی کلا یو سره موسکی شی کنه خوشحال شی و دا مخ دا نخی نی علامات دا دیسی بدل شی دیتا موسکا ہوئی آواز و سرنی دیتا ہوئی چی دا پلانه موسکی شو چی کل و سر خل واز شی معروفی چی خنده سر خل سنگ وازی او آواز روزی و دیسی آوازی چی لری ناوری نو دیتا بیا خنده ویلی که گا ضحک او چی کل دا آواز دوم را تیشی چی لری اوری نو اگه تا قهقه ویلی که اگه تا بیا قهقه ویلی که نو دری کسم خنده را چه تا معلوم شو موسکی که دل سنگی چی مخ بدل شی او آواز ورس را آواز نی خنده چی خلو ورس را آواز شی او نیجدی خلق آواز واوری دا خنده او دریمه قهقها چه خلا وازه شی او آواز لری خلق واوری نو دیتا سوی دیتا بیا قهقها وی القهقها خا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسنگ خندل نو یاد که دا خبره دا عبدالله بن الحارث رضی اللہ عنہ روایت تی امام ترمذی را ورده وی ما کان الضحك رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم الا تبسما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکثر خنده اگه ابتسامه صرف موسکی که دو دا اکثر طریقه
او سبحان الله علماوي لكن ديزي كوس ما كان ضحكو دي مسكات يسوي خنداي وتودم وقسم خندادة هو علماوي بكلج يسري له خوب ورشي يو خوبي او يود خوب نمخ كذا جدكي جاكيت السينة ولكي باربيك لا تأخذه سينة ولا نوم نو ابتداء ده خوب ده سنة كي ده جدكونا و ده يوتي چه وفره ده خندا ابتداء چه ده اغا مسكه كي دل دي بيد اغينا با دو مرحلة ده خندا رازي چه اغي سر آواز دي خلوه سر آواز شي او آواز ده انسان ده خلوه نروزي اغي تا بيا خندا وي نو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکثر طریقه ده قوا چه سبو مسكه كي دو با آواز بينو خود ده خبر و سر یاد کهی چه ده دید ده مطلب نده بعض عوام او بلکه بعض مولیان نم ما دوری دیلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس صرف مسکه که دو ده خبر غلط ده اکثر با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکه که دو او کل نا کل با خاندل لکه حدیث کی دیس را غلی دی او ده با انشاءاللہ تاسو ووری پی روان در سنو کی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاندلی دی لکه دیر حدیثونه با دیس رایشی چه بایی که دی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی جامع غاخون اخکار شوید النواجد او دا دی جامع غاخون تو دی جامع غاخون دا دی مسکه که دلو سر نخکار کی در اساس رخکار کی دا دی خنده سر خدا کل ناکل نور اکثر با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکه که دو بس آواز با چا ناورید آواز بناو او زکا عیش رضی اللہ عنہ وی وصحیح بخاری کی دا حدیث دے وصحیح مسلم کیم دے ما رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم مستجمعا قط ضاحکا حتی ارا منہ لہواتے انما کان یتبسم یعنی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسے ندے دلے بخندابانی جدا خلد دوم روازے کی جدن مریخ کاری دا قسم قہقہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے لگوی خاندری دے او اکثر بسو اکثر بمسکے ہو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عام طریقہ ہو لکہ لازم نرے چھ دا مسکی کی دوی ہو جاو لکہ چھ کلب ہم اگر دا ملگر رسول ملاو شو اگر مسکی ہو او جریر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ وی ما حجبنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلمت وی ما چھ دا کلن اسلام قبول کردے او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کورت تلیم کنا او اجازت مدخت چھ یا رسول اللہ دن درزم زی چرتنے منا کردے ولا رآنی الا ضحک او زيجي كل اللي دلي منو خاندلي يجي او حديث كرازي ولا رآني إلا تبسم في وجهي او چي كل زلي دلي منو مسكيبو ده ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم طريقه او زكا حديث كرازي چي تبسمك في وجه اخيك صدقة تجي لقبل روس الملوش و مسكي دام صدقة ده او دي دنیا كي دير غمونه دي دنیا كي دير غمونه و ده هر چه اقبل غم ده اقبل مسلی دي نو چیزا استا خوالا درشم و تام ما تا تنده تریو کرده او دا بل خوالا ورشم داگه دا بریتو نوی نیساسی او بل ورشم داگه زان لطبیت گرد وڑی او بل ورشم آگه را تا گرمی کئی او بل ورشم آگه سر تاوی را تاوی نو اخو زمان غم و سر خدیر شو کچی کرت چا سر ملو شی او اسی و تا مسکی شی صدقه دی ور کرده دا پیغمبر پا طریقه دی عملو کو دا خپل رور پا جون کی دا خوشحالی را وستا دا درنو خلکو خوی دے دا درنو سلی خوالا جی ورشی گا نا او چی رسر ملاوشی السلام علیکم ورحمت دا سلام جی اچھی دے مسکی پا خیر چی تا توی دے مسکی ہر کلی چی تا توی دے مسکی حال چستا معلومی مسکی او دے باز سر جمعی ہاں سنگے خیر تب ایج سی چل شوی دے سوک دی تو جری دی او دا دا دو قسم خلکو نخدا اکثر یو دا متکبر سلی دویم دا بد اخلاق انسان عجز انسان درون انسان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم تلون که انسان دا مسکی چی کرو سرم ملاوش ها باز احوال دیسی زکا ماوی اکثر باز احوال دیسی چی لکا وسلی بانی غمی مسئلی اگر جدا احوال دی خنور عام وقاتو خبرکم چی دیسی قسم انسان سرم ملاوشی نو ابا سی ابا مسکی او دا دیسی سلی خلق دا دیسی سلی خوال خلق زی دا دیسی سلی خوال خلق زی زکر باز خلق کوئی دا چی کم سلی مسکی دیر
دی یو قسمه جادو کوي بده خلکو باندې. جادو مطلب یعنی اصلي سي تعبیر د جادو کوي خو معنی ده چې دی د خلک ځان ته راکاږي، د خلکو د زړونه خپل طرف ته راکاږي. او دا د دې انسانانو فطرت دی چې هغه مخ ډېر خوښي کم مخ چې پړقېږي، او پړقېږي هغه مخ چې هغه سي هغه مسکی، او بل چې دینداری پکې هغه مخ پړقېږي. ذکر یې دو قسمه خلکو سره ناسته ډېره مزه کوي، یو چې مسکی او هر وخت مسکی، او دویم چې دینداری. د دینداره که مسکی هم نه وي که نه، خو له ده سره ناسته مزه کوي ځکه چې مخ یې پړقېږي. او دا د انسانانو فطرت دی چې داسې سړی خوښوي. بعض مواقف به زه ذکر کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم ځای کې خندلي دي، او زړه به م باغ باغ شي چې د خپل پیغمبر په باره کې څومره یې زده کوي، دا زړه به م ښه خوشحالېږي. دا داسې موضوع ده چې دا یعنی ختمېدونکي هم نه ده. که اوس یو سړی ماته دا وایي چې سیرت تا بیان کو، اوس دې دا مسله شروع کړه چې خپل پیغمبر وپېژنه، دا مسلې به ختمېږي کله؟ دا له چې کله زمانه سو شي د هغه وخته پورې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوکو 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 څنګه و کلا، دا ټولې خبرې دا د مرګ پورې زموږ موضوع ده. او چې دا تې لر کې او توحید تې لر کې نو پاتې څه شو؟ او دا خو فرق دی په موږ او په هغه نورو کې چې زموږ موضوع هغه هم د دو خبرو خوا کې تاویږي راتاویږي. د الله توحید د پیغمبر تابعداري، نو د الله توحید قرآن و حدیث ته به رجوع کې، پیغمبر تابعداري پیغمبر ته به رجوع کې، او صحابه کرامو ته به رجوع کې، او بیا به علماو ته رجوع کې. په دې دو خبرو کې ګوره ټولې راځي. خو چې څوک هوښیاري هغه به پوهېږي. بعض وایي ښه ښه لکه مولیان دې سیر ته کړو، موږ خو دا نه وایي چې مولیان دې سیر ته کړو. ته چې پیغمبر پېژنې په وړۍ، د هغې دپاره څه ده؟ علما دي. علما تا ته بیانوي چې پیغمبر دې څه ودي څه ته څنګه ځي معلومولی شي. نو بعض مواقف چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې خندلي دي. او یو ناشنا واقعه عائشه رضی الله عنها وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند په دې اخرنۍ ورځو کې د بقی نه واپس راغی. یو روایت کې راځي جنازې نه واپس راغی، یو روایت کې راځي چې تله د هغوی دپاره دعاګانې غوښتي بیا واپس راغی د شپې. او د شپې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته و د خپلې بیبي خبر کړی نه وه چې د دې خوب خراب نه شي. نو چې کله لاړ او دې وکتو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نشي، به دا پسې ووت چې ووته پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان واپس، د بیا واپس راغی، د هغه نه مخکې کور ته راورسېد. او دا د زنانو فطرت دی، دا د زنانو طبیعت دی. نو وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی، وایي زما په دې سر باندې سم دړو وی مای چې وا رأسا سر به مات شو. وی ما ته وی چې بل انا وا رأسا عائشې زما سر مات شو. او دا هغه بیماري وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې شروع شوي و همدې کې وفات شوي و، شروعات یې د دې ځینه شي سر دړ نه. وی ما ته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وی چې ما در رکی لو مت قبلی فغسلتکی وکفنتکی ثم صلیت علیکی ودفنتکی. عائشه ستا سره دي، که زما نه مخکې مړه شوې زه به دله په خپلو لاسونو غسل درکم، زه به دله کفن درکم، زه به د باندې مونځ وکم، زه به دې ښه ښه کم، ته ور څه غواړې؟ ما ورته وایي چې یا رسول الله لکه انی بک والله لو فعلت ذلك لقد رجعت الى بیتی فاعرست فیه ببعض نسائک. او یا رسول الله ته خو چې ما ښه ښه کې او ما باندې جنازه وکړي بیا به زما دې کور له راشي او بله بیبي به وله راولي. او دا د زنانو ګوره فطرت دي، سوچ یې دقې سره. فتبسم رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خبرې سره. ثم بدئ بوجعه الذي مات فيه، او بیا بیا هغه بیماري شروع شو په کوم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا نه تللی. نو دا قصه امام احمد امام دارمي امام ابن ماجه ټول راوړې ده. او په صحیح بخاری کې ده په الفاظ دا دي دغې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته دا وي
وی کله چې ته عیشي وی چې زما په سر دی دړې ما ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذاکی لو کان و انا حی عیشي کزه جون دی مو ته مړ شو فاستغفر لك وادعو لك زبد الله نه بخانه وړه عیشي او ته وی والله اني لاظنك تحب موتي تجي زما مرق فخيكس ولو كان ذاك او دغه مرق چې په ما راشي نو لظللت اخر يومك معرسا ببعض ازواجك او نور ببيانو له بورځي کې ته به خوشاله. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم موسکی شو کله چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنیا نه لاړ عائشې به وي بیا ارمان چې هغه خبره رښتیا شوی وی او زه د پیغمبر نه مخکې شوی وی نو ما له به کفن را کړی وی زه به یې لمبولی وی زه به یې خخه کړی وی په ما به یې جنازه کړی وی. نو دی چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی شو دی هو وخو یو پیر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په منځ کې یو ناشنا واقعه راغلې وه او هغې داسې عایشه رضی الله عنها وی وی یو پیر سوده راله سوده رضی الله عنها وی هغه هم زما خوا له راله ورځ د عایشې وه وی زما کوټې ته راله نو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ د دواړو په منځ کې کېناست دا یو خپې د یوې دې طرف ته او دا بلې طرف ته نو وی ما داسې چل وکړو چې یو شی مې پوه کړو چې هغې ته خزیره ویلی کېږي یا حریره او دا هغو به داسې پخو چې دا غوښه به وړه وړه کړه او بیا به ډېرو اوبو ته ور واچوله لکه د غوښې شور واچي تقریبا هغې ته به مالګه واچوله چې کله به دا غوښه مزیداره پخه شوه او پسته به شو بیا به له پاسه اوړه ودوړول دی یو خوراک و وی ما دغه خوراک راوړو او وی دغې ته مې وی سوده ته چې کول یې خوره فابت هغې وی زه نه خورم وی ما یې چې خوري به هغې وی چې نه خورم اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست دی ګوره ها دا د تشې غیرتیان چلي دا دي واوري داسې چې برید ته وکړي دغه دي واوري وی خوري به وی چې نه خورم وی کنی خوری نو پر یه مخی دتا لگو فا عبد اگه وی ننی خور نوی ماس شوروار واقع است و داگه پر یه مخی راه کرد در چه پا مخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا درون انسان وی ها باز اوی زجی کور گی که نم اوی سا خودی سو کواب نو پتا سو کئی دا خزه دی دا که سانی چی اگر ستیو دا که بچی دیستا همه که سانی چی نو رو تسیه نه درون انسان خواگا دی چی دا دا بخواه که خلق خوشا لی وی ما سالن رو واقستو یا دا که شروع می رو واقستو دا اگه بلی مخ میو لگا ولا وی اگه وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگه نه دا خبر دی خواکڑا پا خبلا یعنی مطلب داری چی بدل تی دا به اوس بدلی دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخکې نه دا خبره دې خوا کړه هغې ته زه آزاد کړو وی چې هغه راپاسېده نو وی ما دغه شوروا نه سره واخېست او پرې خپل مخ مې راښکوله ورسول الله صلی الله علیه وسلم یضحک پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندل دوی دا کار وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخندل الله اکبر ناشنا خلکو او وی د کوټې د بهر نه آواز راغی عمر بن خطاب لګیا دی خپل زوی ته یا عبد الله ابن عمر عبد الله تا ته ویم د عمر نه آواز راغی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې کوما فغسلا وجوهکما فاسید مخونه موینځی فلا احسب عمر الا داخل رتهکر عمر روان دی عایشه وی فما زلت احاب عمر دا هغه ورځې نه وي زه د عمر نه ډېره یېرېږم او ډېر هیبت دی زما په زړه کې لهیبت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې داسې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هم دغه ډېر قدر کوو دغه به ډېر احترام کوو عمر بن خطاب خپل زوی ته آواز کوو د کوټې سره ولاړ و عبدالله وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نږدې چې دې ته رارسېدلی آواز دلته راځي خو کېدی شي دننه راځي نو پاسې دا مخ ومینځي
اسي دي سي كور سورة ما زكي كنا ها خون كي كنا كي چه خزا خاون دي و بسر خان دي و وقت تيره و دي سي بنوريم دي رواقعي راش جون تيري گي دي سي چه ستا خزا خوش اخلاقه تا خوش اخلاقه او بيجر چا دو خزي دري سلوري او چه دا او داگه زن لخونی دی باری اگه پوی چی سوک پکی چی دو دری خزی دی یوزی کنی یوزی یو خود داگه لگه باسی چل که یو کنسل کی اچی یو کنسل کی اگه تزب بیا بویم چی دیو دا زکی چی یو بلکل کنسل که اگه سر طبیعت نلگه دا یوی سر جون تیرو دا بیا بیا دا چی دی سر دو دری سلور خزی یوزی کنی او دا دوی سر خاندی را خاندی دا دی تا پوز داگا چانو کجی چا زرائی دانو رسی و تا ارمانو نا کئی دا سی او تش پا ارمانو نو بندی نا کر نکی جو سورا مازا کئی دا یقین دیرا مازا کئی چی دی سی کوری او خزی دی دو دری سرور او اگوی سر خان دی او اگوی خان دی دا دا درون سری خوی دی سی کور مازا کئی یو پیر دیسی چل شیو چی عیشه رضی اللہ عنہ ویوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تبوک نراغ یا دا خیبر نا او دا عیشه رضی اللہ عنہ دیر کم عمر ہو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تواد شیو یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی لگی سر ملاقاتو کو سمر عمرو نحکان او چی وفات شو اتلس کار یعنی عمر دا گی دیر کم ناغوی چی زمان پا دی کوتکی و وڑا گنتکی سی الماری و یا تاقچه گنتکی و یا تاق گنتکی و پاگی وی ما دیسی وڑا گنتکی پرده را چه ویلی و وی سیلی را لنو دا دا پرده و چه تکڑا نو دا پرده چی و چه تکڑا وی ما پا کسان لده لوب مسامن نیخو دیو پا دی تاق کی دن وی ما تاوی چی ما ها دا یا عائش عائشی دا سیدی دا وسم گره دا زنانه دا چی واده شیو دا بچی نکی اکثر زن لیسی نینزکا و سشیو دا چی کل واده شیو عمری کمی کنه او بچی مچی لانی شیو دا شوقی دا دی زنانو یو شوقی دا جنکو بلکه علماء دا وی دی جنکو لپکر دی چی دا لوبی او کی مور پلا لپکر چی با دی عدد کی اکثر مدیری دا جنکی لیگی دا نینزکا و دا با فلانه یه و دا با منکر رازی و دا با دوڑه و خرو دا وی دا ولی خدی ولی خدی چی تربیتی وشی نوی چی دا لوب اخکاره شوی ما تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی عیشی دا سیدی وی ما توی چی زمان انزکی دی لوبی دی خوی دا سیو تو کتونو وی دی لوبو پا دی منسکی یو اس پروتو دی کپڑی نجوڑ شوی اس دا مالو چونو لَهُ جَنَاحَانِ مِنْ رِقَاعِ او دا چرلون میں اغیل دو وزری جوڑی کلیوی دے اصلا وی ما تاوی چی ایشی دا بلی منس کی چی دا سی چی دا وی ما تاوی چی رسول اللہ اس دے فرس نوی دا غالو تسدی ما تاوی چی جناحان دا دو وزری دی وی تعجبیو کچی فرس لہو جناحان دا اس دو وزری بموتي جاما سمعت أن لسليمان خيلا لها أجنحة ولتاني دي ولدري سليمان عليه السلام سر أسود أكيد وزري فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخندل حتى رأيت نواجذه وأخونا كارش ويخندل بقي خبر ماني جسنا عشان جواب دراكو جي سليمان عليه السلام سر أسود أكيد أسود وزري دا مضاحكا ملاعبا خندارا خندادا خزي خاون بمنسكي دا كور دا مين محبتنا دا كي يو موقبلة چي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بي خندلو دا سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه دا ديرو عظيم وشان صحابي دي سلمة وي من چي كلا حديبية تلارو حديبية واقع خطة معلومة دا كان سلحة بكي شيء سوكو موريدي دي كانا چه اوری دلیم دیده ده سر بیاد شیو
سلامه وي وي مون حديبيه تلاړو او تقريبا سوار لسو كسانو وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي کوي پغاړ کیناستو دعای وغوخته پای کی د برکت ته بار خپل لاړی مبارک ور واچول وي د کوي سم دجی و به راوي ويستي او وبم وسکړي او سارول مور کړو د ځان سره په لوخو کې واچول وي بیا پیغمبر صلى الله عليه وسلم هغه ونی لوراوي د کوم ونی لاندې چې بیا چیو وی چې ورغی نو اولنې کس چې بیعت وسره کړو هغه ما کړی ګوره د ځان له شرف او عزت لکه الله چې د کوم مؤمنان مبارک وي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة ألا رزيل داغ مؤمنون نجتاس ربيعات كود ويني لاندي بابوك أولا نيكس السلام ابن الأكوع رضي الله عنه ده بيعت كده وما بيعتك وبيا خلق را روان را روان را روان پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدي منسكي ما توي سلامه بيعت نكي بما يجي قد بايعتك يا رسول الله في أول الناس ما هو أول كي بيعت كده بما تبي جنو بيوك كده بس ده بلي زتي هذا بيعت بس شو يعني أكيد بارك الله تي بيعت بمرق باني شو بيعت بدي شو شيء ده مرق بوري بده پیغمبر منو شات كي جو منو ده دريم بير بمرق باني بيعت بيعتوك كده بي وما بيع بيعتو وی بیا زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدم چې اسلحه را سره نه وه لغړوم لغړ ته کښې په ټیم کښې صرف پر استعمالې اسلحه چې ورسره نه وه عزیله وی ما له پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ډال راکو چې دا واله زه دا به تا سره یي او بیا وی بیعتونه شروع کړو شروع کړو وی کله چې دا اخیری یعنی دا سوار لسو کسان تقریبا پورا کی دوی ما تی بیا گلی وانتا کیوی چی علا تو بایو اینی سلام سلام بیعت نکیس وی ما تی چی رسول اللہ قد بایعتو که فی اول الناس و فی اوسط الناس ما گو پاولا کم بیعت کرده پا منز کم کرده وی بیعو که فبایعتوه الثالثا و پا درین پیر موسر بیع بیعتو که وی بیع ما تیوی چی سلام وی اینا جحفتك او درقتك التي اعطيتك سلمت على غمار دال در كده دال اغا وسبنا جي سلي مخيطاني ولي ده گزارنا ده غشي ده ارسنا بزان بجك هذا سكر يموتي جي رسول الله زما ترر سلم لوشو عامر ناغس رم سنو جو يما اغفل ترر لاغا ورق ويفضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکے شو مسکے شو اوی دوی وی تا دا آگا پشانی وی چاوی دا خبر کری دا اللہم ابغینی حبیبا هو احب ویلی من نفسی یا اللہ دیسی حبیب را لرکا چی زما دا غسر دا خپل زان محبت نزیاد دا غسر محبتی نوی تم پتگا کیسے کی پا خپل تربانی دا خپل زان نزیاد مئینی لیکن جدیسی موقعو کی دی اسلحو تا زورت دیو تا سر سنو و ما دل درکڑا تا چالا ورکڑا تا ترد ورکڑا نو پا دی موقع باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سشو پا دی موقع باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکیشو خواہ کلنا کلب کور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ملگرو تا چی بوکتو دی مخوشحالو و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکیشو او خاندل بے او ذکر سیماک ابن حرب رحمه اللہ وی جابر ابن سمورتم یو پیروی جابر گره مشهور دو دی جابر ابن عبدالله و جابر ابن سمورا رضی اللہ عنہ وی ما جابر توی چی تب پیغمبر اسلام سر کناستی وی ما توی چی نعم زبا کناستم و کثیرا من دیر ناسی آگا سر پیغمبر اسلام چی بوی کل سحر منزو کو نو ده دی خپل زینه با ده نور در خطو پوری نخوزی دو اللہ با یادو چی کرا با نور رو خطو بیا با پاسی دو نو ده ملگری بناسو پا جماعت کی خبری تری بے کولی
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بم ملتے ہو رہے گئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بم ہو رہے گئے او دا ابو جسر ابو لگیا ہو فیأخذون فی امر الجاہلیہ نو اگوی با دا جاہلیت خبری شورو کرے جاہلیت تا دور یعنی منگ چا بدا کولا منگ چا بدا کولا صحابہ کرام بلی گیا فیضحکون وہ بے خاندن پکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا بگی دا اگوی دے خاندہ تا اوکتو نو یتبسم اگو بسرم مسکیش دا دیزی نیو دا مسئلہ رو تا چی دا جاہلیت تا دور خبری کول اس خبر نا کسو کیو کی دوی مدا مسئلہ رو تا چی خاندہ جائز دا کو حدود کی دن نگور پر شریعت کی گورے خندہ داشتی کچھ یو سڑے دا خندہ نے روٹین جوڑ کے او پا مخا او قہقہی او دیس رزل مڑ کی کلنا کلائی او مجلس کی ملگرو سرا سڑے اس خبرانا نو شریعت گورے منگل الحمدللہ موقع رکڑی دا شریعت دا تصوف دا دا لار نا لنن سبا چی متصوفی دا گورے زمان دین ندی چی تیو گوٹ راونی سو اللہ ہو اللہ سرب کونا پا شریعت کی الحمدللہ گنجائش دا لوبو گنجائش دا خندہ گنجائش دا مزاق انشاءاللہ دا موضوع بم کہ اللہ جن را کتا سباو ری جی پیغمبر صلی اللہ سنگ مزاق کو کلے مزاق کرے نو دی گنجائش تی خو پا حدود کی دن خواہ دین بلے مسئلہ برا ہوتا چی جمعات کی عام خبری کول سی دی جائز دی خوچی زیادی نشی پا مخانا لیکن بعض عوام چی سوک پینے ہو اسے عامی خبری کی قلش جماعت تے ہوئی نو سیدہ غلی کے ناستے غورے دی خوک سوک پا کسا خبری ہو کی نو دی کسا گناہ نشتی سا حرج پا کی نشتی بلکہ خاندل ہے مشی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا غوی دا خاندہ دل ایسا پا خپلا با مغموس کیشو دین بل فائدم رو ہوتا چی کرا ملگیری خبر ہو کی دیسے دا خوشحالی و دا خندہ نو پکار دارا چی سڑے دا گوی سر شریک پا دین کو رسڑے دیر بد کاری چی طول مسکیشی چی طول وخان دیو او دے او دے دا جانی دا سیرا دا کرا جنا بای زمان دا مونگو زالت دا مالک سات مخ کی ما تاستوی دا اسی متکبیر خلکو نخامی خواہ یو پیر یو بندچی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ دارا حدیث کی رضی انس بن مالک ہوئی پسی بخاری سی مسلم کی در روایت تھی ویزی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر روانو ما او پاگبانی نجرانے سادرو نجران دا پوخا دیر مشہور سادرو دا یمن دا طرف دا نجرانو دا طرف تا دی او ویزی سی پیڑ سادرو او دا پیس کی او دا غاڑی دیری پیڑی وی ویو بندچی را گئے ہو دے سادر نے انہوں کو سمی راہ کرو او بندے چیئے انہوں کو بندے چیئے دین اخلاق مسخی پخخوی نپوی گی دیر علم و سر نہیں زکر چی لری دخل کن وی دوم رے راہ کرو دو دا سادر چی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مرے کی دا نخی ولی تھی دے سادر دا غاڑی نہیں دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے مری پوری ون خطی او غراخ کو دنو آگئی پہ کیا سر ہوکو او دوم رے راخ کو دو چی دا سادر دا کمی غاڑی چی ہوتا شیوی دی گا نا دا غاڑی چی دے سادر پوری گنڈلے شیوی دی دا تے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ مری کی پاتی شو سادر راخ کو دوم رے اگر بندے چی یعنی سختی اکڑا قسم بد اخلاقی اکڑا ویچی یا محمد مرلی من مال اللہ اللذی عندک محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فائدہ ما ذکر کرے چی محمد سوک سوک ہوئی بندے چیان جبریل یہود و نصارہ ویچی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا کم مال چا اللہ در کرے دا منگل پکی مراکا کنا وز دا مال غختو دا طریقہ دا وی فلتفت الیہی فضحک اباندے چی دے وکتو بے وخندل یعنی دا دی انسان زتا اسا سمائن کا چی دا دی ابادو ماغا کھائن تھی سادر دا گا پا مرئی کی نخی پریخ ہو دی بیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کھائن دی او بے امرو کو وی دلتی دمر دمر مال ورکی دی
حدیث د فایدر او تعجزی او دغشان درگوزر د هر چا سره د حساب کتاب هم مکوه. خسته جون تیره کنه درگوزر هیڅ خبر نه، هیڅ خبر نه. د کوم سړی چې دا خبره ډېره کوي کنه هیڅ خبر نه، د ډېر ښکلی جوړي. اوس دا څوک دی؟ اوس که تا څوک دیسې راکاږي څه به کوي؟ پاټې به جګړه او شر جوړ شي. زه دې راکړو خبره به دېسې کړي، خبره به دېسې کړي. د دې نه دا فایده هم راووته چې د جاهلانو نه مخ اړول پکار دي. جاهل سره هم بس به نه کوي. یو تا ته پته ولګي چې دا سړی اوس څه دی؟ جاهل دی. بس ته به بیا دی، یعنی دا نه چې بس ته څنګه ولیدي، بس ته پوهې کنه جاهل دی، نه پوهېږي. مخ ته واړه او ګوره. زمونږ الحمدلله دې باب کې تجربه ډېره، ځکه چې زمونږ سره قسمه قسم خلک ملاوي. داسې پکې بعض راشي کنه چې ته به ورته حیران شي. د هغه د سوال طریقه، د هغه ټلیفون چې راته وکړي، مولوي صاحب او بیا شروع وکړي. یعنی ته به چې اوس دی چې ته په ما مشر دی و زور، موږ ته پته چې دا سړی په طریقه نه دی پوه. نو اوس زه بحث شروع کړم. ابل په لاره باندې روان وم په بل ځای کې، ندې علاقې نه بهر. اوس یو کس پوری پر ما ته وایي، پوری پر لږه ته ودرېد. نو اوس دا څه ورته وو؟ هله طریقه نه ورتله. بېګیا بیا ورته زه ودرېدم. راغی وایي، تا سره مې څه محبت دی، درسونه دي اورم به مې. دا اوس د ما سره محبت دی، د چې د ما سره نه لګېدی چې بیا به ګورې څنګه وایس کو. نو دا اوس د بعضو خلکو طریقې او ما دې ملګرو ته دا کیسې ذکر کړې. موږ سره پخوا په درسونو کې یو سړی کېناستو، خو هغه د درس علاقه وو کنه. او الله ورته هدایت نصیب کړ، هر درس کې به کېناستو. بیا لاړ ملک ته. هغې ورځ ما پسې راغی، ما ته وایي چې زما یو کتاب پکار دی پلانې، را به یې نه وړي ماله. ما یې را به وړم دله کتاب، ته خو یې نوم ووایه. وایي پلانې کتاب، مزه زه به یې را وړم انشاءالله. وایي په رښتیا به یې را وړي کسې ډوک پوک کې وي؟ نه به ډوک پوک دې سره نه کوو، ښه رښتیا به یې را وړم. ما ته پته دی چې دې بې ادبي زما کول نه غواړي، خو دله طریقه نه ورسي. بس ده ته به څه وایي؟ ته اوس سره ودرېږي. تا ما ته وایي چې ډوک پوک اوملي دي څنګه؟ ما نه ډوک پوک دې سره نه کوم، کتاب به یې را وړم. وایي نه، اول خبره خو دا ده چې کتاب ته ځان لولي نه ما پسې را ځي کتاب ماله واله. او بې طریقه ده. نو دا بانډچیان شو خصوصا، او دغه شان هغه خلک چې په ښار کې اوسېږي هم تربیت یې نه وي شوی، یا دیني مجالسو کې نه وي پاتې شوي. لکه اوس داسې ډېر خلک دي چې ښه تعلیم یافته به وي، خو د دیني مجلس ادب وله نه ورسي. د عالم سره به خبره څنګه کې؟ د عالم نه به تپوس څنګه کې؟ دا وله نه ورسي. نو دا الله یې ورکړه ده. نو ته بیا ګزاره کې مخ به د داسې سړي نه اړې. مخ اړولو څه مطلب دی؟ چې حساب به ورسره نه کوي، ځان به بینانګاره کې بس. ها که طریقه وته خی ورته وکړه چې وروره د نن نه بعد ما سره هېڅ خبره نه ده، خو که بیا د چا نه تپوس کې یا څه وایي، نو دې طریقه ده. خو د دې به ورسره حساب کتاب نه کوي. یو پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یوځي کې خندلي وو. ناشنا واقعه د صحابه کرام رالو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې او شکایت یې وکړو. وی رسول الله بارانونه نشتی او هر څه وچ شوي دي او فصلونه تباه شو، باغونه تباه شو. عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې ممبر زما په مصلا کې کېږدي، عیدګاه کې، کوم ځای کې چې به اختر لمونځ کوو، شړځي ته به وتو کنه. نو هلته ممبر کېښودی شو، خلکو سره یې لوځو کړو چې پلانې ورځ به راوځي. د څه دپاره؟ استسقا دپاره. وی کله چې دا نور راوختو کنه، یا د نور دا د یو ګوټ راوختو، یو ایسه راوخته، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ. مونځ یې وکړو، په ممبر باندې خطبه یې وکړه. او وی تاسو شکایت وکړو چې سوکړه ده، باران نشتی، قحط دی. او الله وی تاسو ته ویلي دي چې دعاګانې غواړئ، او بیا سره الله لوز کړی دی چې هغه به ستاسو دعاګانې قبلوي. او وی بیا دعاګانې وغوښتې، او د پیغمبر دعاګانې.
ناشنا دعاګانی پای کی دو انت الغنی ونحن الفقراء یا الله ته غنی او موږ غریبانانی انزل علینا الغیث یا الله دبر راور د پیغمبر دعا ها او قبلی کی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لاسونو دومره اوچت کړي وو کنه د دې باران د دعای چې وخته چې دا ترخونو د سپینوالی ښکاره شو او بیا د هغې نه به د خپل صادر الټه کړو او وی چې څنګه د مونځ ختم شو یا خطبه ختمه شوه او وی وریځې رالې او سمه ګړزا شروع شو او برېښنا او باران شروع شو او وی د دغه ځای نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات پورې رارسېدو نو خوړونه ټول راوتي د اوبو داسې په دې مدینه کې سمې روانې وې د هر څه د لمده کړي نو د صحابه کرام بیا پټېدو دومره تیز باران دی که نه نو ټول پټېدو الکن ته په عربۍ کې کن هغه ځای ته وایي لکه چې داسې ځای چې لاندې ته یو چت غونته کې جوړي که هغه د هر شي نه جوړي که هغه د لرګي نه وي که هغه د پاڼو نه وي که هغه د اوسپنې نه وي که هغه سیمټي که هر څه چې ته ترې لاندې ځان پټ کړي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخندل حتی بدت نواجدو غاښونه ښکاره شو او دا وی وی زه په دې ګوایم چې الله په هر څه قادر دی او په دې هم زه ګوای کوم چې زه د الله بنده یم او د الله پیغمبر یم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې په خندا شو په دې تعجب یې وکړو چې لږ ساعت مخکې د دوی دا خبره وه چې باران نشتې او څوکړه ده او داد او داد اوس د هغه باران نه تختي پټېږي نو دې حالاتو ته چې وکتو یې خندل او د الله دې عظیم قدرت ته وکتو سبحان الله وګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره نږدې دی الله ته هغه بل روایت خو تاسو ته معلوم دی کنه هغه جمعې په منځ کې چې خطبه کې سړی راپاس وي رسول الله هر څه تباه شو څاروي مړه شو او دا شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس اوچت کړ او وی لاس اوچتولو په اسمان کې د سره وریځ نه وریځ راغی او باران داسې راشروع شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ږیره باندې هم راغی او بل ابتله بیا راغی وی رسول الله هر څه تباه شو یو هفته باران ورېدلی وه یو هفته مسلسل بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوي چې الله وی درو وی اسمان تک شین شو ها یو بل وخت به ذکر کړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې تعجب او خندا کړې ده او یا مسکې شوی دی الله اکبر دا واقعه په سړي باندې ډېر زیات اثر کوي ځکه چې دې کې د مور هغه محبت د بچی سره هغه پکې راښکاره کیږي او هغه یو زنانه ده ام قیس بنت محصن رضی الله عنها ام قیس بنت محصن دا به د چا خورې خور به د چا وي ام قیس بنت محصن څوک صحابي ته یاد دی چې نوم کې محصن راځي پلار نوم عکاشه بن محصن پیژنې از چې پیژنې دا د عکاشه خور ده ام قیس بنت محصن هغه وایي زما زوی مړ شوی و د دې ام قیس زوی مړ شوی و وایي زه ډېره غمجنه وم په زوی پسې خو د مور زړه ټوکړې ټوکړې کېږي نو وایي ډېره زیاته غمجنه وم په دې زوی پسې نو وایي کله چې ورته غسل ورکوو زما د زوی لمبه وو نو وایي هغه چا چې غسل ورکوو ما ورته وایي چې په یخو اوبو باندې لمبه وایي فتقتله دا خو یې ته وژني د مور د محبت په یخو اوبو لا تغسل ابني بالماء البارد په یخو اوبو باندې لمبه دا خو ته وژني وعکاشه راغی یا رور پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي یا رسول الله وایي ام قیس دا وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما قالت څه وایي تعجب مسکی شو فتبسم مسکی شو طال عمرها وی الله یې دې له وګد عمر ورکړي نو دا یو ستر خبره کړې د مور دا محبت ناشنا محبت
او چې د چا سره د هستي د مور دا او د پلار دا نو قدر یې وکړي مخکې له دې نه چې ستا د ژوند نه لاړ شي. او تپوس یې د هغه چا نه وکړه چې د چا ساوزي په دې ټکي پسې چې یو پیر وایي چې مور او کور ته ورننوځي ووایي مور مور چی شوه پلار چی شو. داسې ناشنا جنت دی په دنیا کې داسې د مور دی محبت دی به چې سره وي په یخو اوبه وي ملم به ووي دا خو یې ته وځي نو خو مړ دی او هسې مړ دی خو نه دا اوس له دې دا نه ده پیرزو چې دا مړ باندې یخې اوبه واړئ نو د دې به دا پیرزو چې دا بچی ژوندی وي څه تکلیف ورته به راوشي. دا باسې مور ته وایي که نه چې ته نه پوهېږې او ته بوډۍ شوې او ته څه وې. الله اکبر جي دې بعضو ته حیران شم که نه دا چې مور پلار ته وایي ته څه وې. اچھا چې ته د خبرو چېرته پوهلی ته نن هغوی ته وایي ته څه وې. اوس دومره دی چې عمر یې زیات شوی دی خبره واضح نه شي کولی ته ورته صبر کوه. خیر دی یو خبره ته یو لس پیرې واوره چې څه وایي هغې نه باید بیا یو ښکلی جواب ورکړه. او الله سبحانه وتعالی قرآن کې څه ذکر کړي د هغوی د جواب په باره کې نه بل ځای ته لاړې. الله سبحانه وتعالی قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسان اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما اللوي وقل لهما قولا كريما. الله يا دوانو سره په ډېر پستې او عزتمنې خبرې کې ډېر په طریقه به د هغوی سره خبرې کې ځکه چې دوی په رضا کې د الله رضا دوی په ناراضه کېدو کې د الله ناراضي دي. وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. الله إذا وزير بو تخفلي كوزيكي زور طاقت زواني ديس خبري بداوي بمحكي نكي غوري دي عرص خبري بسير تيك دي تيسون نداوي بمحكي. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. او دا دعا به مې ښه غواړي چې الله په هغه دواړو باندې داسې رحم وکړي لکه څنګه چې زه وړوکی را لوی کړی یم. ته داسې نه راوتېږېدم د مور د خېټې نه ځوان پیدا شوی داسې زورور وي دا اوس چې ته هېڅوک نه وي او هغوی دې خیال ساتلی و نن ستا نمبر دی چې ته خیال وساتي. او دا الله ډېرو خوشقسمته خلکو له دا برخه ورکوي وما یلقاها الا ذو حظ عظیم چې د هغه په ژوند کې بوډا پلار یې او بوډۍ مور یې نو دوی ډېر خیال کوي روزانه ورته ټیلیفون کوي تپوس یې کوي. دا ښځې ته چې دومره ټیلیفون کوي روزانه ورسره لګیا یې او په ګینټو او په څو څو منټو خیر دی یو څو منټه پکې هغه بوډا سره خبرې کوه یو څو منټه د هغه بوډۍ سره کوه او خیر دی نشي ورکولی ګټې به څنګه. دا ښځه ګورې بل هم کېږي ورب الکعبه بله کېږي او د دینه ښایسته د دینه درنه د دینه مالداره د دینه په هر څه کې اوچته بله ښځه میلاویږي یوه نه څلور نورې میلاویږي که دا لاړه او دومره بورې ته نښتی او دا بچي دا هم نور کېږي ګورې دا بچیم کېږي خو دا مور پلار ده نن چې ورته ته د مینټ دوه ټیلیفون نشي کولی دا بیا نه راځي. نو هسې دا یو نصیحت او د زړه درد ځکه چې ما ته د دې احساس دی زمونږ قدرمنه مور هغه ډېر مخکې د دغه نه تللې د دنیا نه او بیا زموږ والد صاحب او خصوصا چې کله زه هغه ځای ته وګورم په کوم ځای کې چې زه یم د الله د توفیق نه بعد
او دا درسونه دا دعوت دا بيانونه په دې کې داغه اوچتو خلکو لار شو د الله توفیق نه بعد نو دغه کسان چرته زما نه هېرېږي او وخت په وخت د ژوند په هر مرحله کې زما مخې له دغه خلک راځي هغه څه یې ما له راکړي دي چې هغه ډېر مور پلار خپلو بچو له نشي ورکولی او الله یې ماته ښوولی دی پیغمبر یې ماته ښوولی دی څنګه به هغه مور پلار زما نه هېر شي چې ماته الله وښي او پیغمبر وښي نو ماته ډېره محسوسېږي دا خبره کوشش کوي د خپل مور پلار قدر کوي د هغوی خدمت کوي د هغوی دعاګانې د هغوی نه واخلئ خپې ښکل کوي بیماران علاج ولا وکي څو ورځې په دنیا کې پاتې دي وخت په وخت یې تپوس کوه په مخه ټیلیفون تپوس څنګه یې ښې موقع درته ملوېږي څه ملک ته لاړ شه وینه ویې ګوره وخت ورسره تېر کړه او بیا پته نه لګي نو هسې دا دې کیسې نه دا خبره راووته چې یعنې مور په بچي باندې دومره مینې چې ام قیس هغه کس ته چا چې ویله زوی لمبه وو هغې ته څه ووي وایي په یخو بوی مه لمبه وو دا خو یې ته وژنې وایي او هغه مړو د مور د مینې زه نور څه ووایمه دی دا د مور مینه ده وایي په یخو بوی مه لمبه وو دا خو یې ته وژنې په دې باندې به اکتفا وکړو او ډېرې موقع داسې پاتې شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې خندلي دي انشاءالله هغه به پر روانو نشستونو کې ذکر کوو الله سبحانه وتعالی موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.